مسلمانان دی خبری ته خوشحالیږي چې کله ورته ووایې که نه چې یاره څوک د ګناه نه سپا نشتي د هر چا نه کیږي هر یو خوشحاله شي چې زه څوک سپا نشتي مونږ په کې هم لګیا یو. ګناهونه او خطا دا به کیږي. وګوره سړی چې څومره الله ته نږدې دومره ته ګناهونه کم کیږي. دا نقطه ورسره یاده کړي. یوازې دې خبرې ته مه خوشحالېږئ چې یاره ګناه خو به د هر چا نه کیږي. ګناه خو به کیږي خو څومره، یعنی سهار ماښام به ګناهونه کوو، په مخه به ګناهونه یو، بیا به موږ څه وایو یو بل ته چې یاره انسان کمزور دی نو ګناه خو به کیږي. موږ منو دا خبره چې انسان خطاکار دی، ګناهګار دی، خو موږ به حتی الوسه کوشش کوو چې ګناهونو نه ځان بند کړو. خوشحالی گو بنا و نبولا خزور ورکو چی راسی انسان خطا کرد. خطا کار خوده خو منگ تا اللہ ویلی چی تزان دی گناهونو نبند که سرد کوشیش که دی سلی نباز گناهونو یا غلطیانی اوشی او دی واپشی اللہ تا دگه طریقه دا طریقم داد. نو دی خبری تا اسی ما خوشحالی گا خواه چی انسان گناهونو خو کی نا دا دیندار و خلق و گناهونو او د بیدینو دا یو شان ندی گره. کوئی سڑه تقویدار پر ازگار ده قرآن که ده خبری ذکر شتی چه ده تقویدار نم گناه کی دیش. حدیثونو کم ده خبر ذکر ستاو سخیلی چه ده دی تقویدار او د عام سڑه یو شان گناهو ندی. بیا ده گناه کولو نباد ده تقویدار او د عام سڑه یو شان دی نه. فرق سره دوی که فرق داده چه ده گناه نباد او سورت العمران که ده خبری تفصیل ذکر شو اللہ وی دوی تا پاگر تیم اللہ را یاد شی چه اللہ وی تا را یاد شی اگر گناه پریدی. فرق داده گره گناه پریدی بیا اللہ تا واپش شی او جراغانی او استغفار او توبی هرچی اگر بلده نداغی اس پروانیشتی چه ما ده اللہ نافرمانی کرده نوستاس ما تا دوائی چه ده دوان خطاکار یو شان دی ندی یوشا یو خود دی اولینی چرت کل نا کل اگل تیوش گناه تیوش خو بیا دا گناه نباد داگه حال تاو گورا او دا دی بل نا پا مخ گناه اونه کیگی او داگه حال تاو گورا خیو سر بدن غٹیگی او خیو طبیعت برابری کی او گورا چی کل گناه تا خپا نکڑی گنا او ستا پزرک کی تردود پیدا نکو کنا او گناه ستا طبیعت خراب نکو نو بخپل ایمان بانی بیا ویلی گا. گناه چی کل دیندار سلی نوشی گا نا دادو سر طبیعت خراب شی داده دا زمیر دن ندتا وی داده دا زر دتا وی دن نزر خوری چی دا زمان سا غلطیوش و زمان سا گناهوش و دا ماولی اکرا او بیا با نکو دا فرق دا پا دیندار که و پا عام مسلمان که چی اگه گناهگار دا دیر نو طریقه صدا اوز خوزه مونگ نبا گناه و غلطی کیگی در رب العالمین مهربانی تو گوره چی را توبی دروازه را تا کلاو کرده دا استغفار استغفار پا ربی که بخنی گختلو تاوی خواه مغفرت چی تا گوار مغفرت بخنی تاوی کن نو دا بخن گخته دی تا استغفار وی اوز که اللہ رب العزت دی سویلی ویسی سو چوکی که اللہ رب العزت دی سویلی ویسی چان گناه و شبه بخن نیشتی او توبه بکی نیشتی واپس که ده بی اللہ تا نیشتی سومه بگرانه شه وی سومره بگرانه وی اسیم زمونگ دا حال لی بیا و زمونگ سحال وی خونه داگه مهربانی تو گوری چه توبی دروازه منگ تا کولا و پریخو ده ده کم وقت پوری ده سا و تو پوری ده ده هر سلی ده پار او عام وقت ده توبی ده دروازه ده بندی دو اگه کل نور چه ده مغرب نرو خیش داگه وقت پوری دروازه کولا و ده نو دی باب کی مؤلف آغا حدیثونا او آغا آیتونا راولی دی چی داگی تعلق دا توبی او دا استغفار سره دی. کل چی کپڑا گندشی کنو نو خلقی اینسی درشان پا گناونو چی سره سکاشی کنو ناغا پا استغفار او پا توبی سره زانینسی چی دی گناون نسپاشی او خط تفصیلی انشاءاللہ پا دی پا دی فصل یا پا دی باب کرا روان دی. اول وی
وي په استغفار باندې الله امر کړی دی. موږ ته چا ویلي چې استغفار کوي؟ الله راته ویلي دي، بیا راته رسول صلی الله علیه وسلم ویلي. وسوچ کوي چې الله د یوې خبرې ویلي چې داسې کوي، او بیا د الله پیغمبر درته ویلي چې داسې کوي، نو دا کار به څومره اهم او څومره اهمیت والا به. دلیل یې پرې راوړی د سورة البقره 99 آیت 199: واستغفر الله ان الله غفور رحيم. بخر وغواړئ د الله نه، یقینا الله بخونکی مهربانه دی. د الله طرف نه امر دی، ښه بخنه وغواړئ. ګوره څومره چې د الله نه بخنه غواړي، دې باره کې به حدیثونه راشي، دومره د الله دا بنده خوښي. که دې خیال کړی د مخلوق د معاملات به ذکر کو، د الله خو اوچت مثال دی چې د یو چا نه غلطي وشي او بیا راشي د خپلې غلطۍ اعتراف وکړي، زما نه دا کار غلط شوی دی، زه بخنه غواړم. دا د دغه سړي د زړه ته نږدې شي، ښه د چای چې خلاف ورزي کړې ده، چې وګوره خطا د سړي نه کېږي. د نه وشو خو څومره درون سړی دی، د غلطۍ یې اعتراف وکړو او بخنه یې وغوښته. ښه، یو سړی غلطیانې کوي او بریتون تاوي راتاوي، مړه خوا شه، بخنه به کې چا غوښتلې ده؟ معافي موږ ولې غواړو؟ زمونږ څه کار دی د غلطۍ د اعتراف سره؟ د دې سره نه لګېږي دغه کس. ولې؟ ځکه چې یو خو غلطي، بل تکبر. نه بخنه غواړم، نه معافي غواړم، نه اعتراف کوم چې او زما نه غلطي شوې ده. د خالق سره چې زمونږ کوم معامله ده، هغه داسې ده چې غلطي د انسان نه کېږي، خو چې د غلطۍ اعتراف الله ته وکړي، د ګناه اعتراف وکړي او واپس شي او ته بخنه ته غواړي، د الله رب العزت دا بنده خوښ دی. ځکه چې الله ته خو پته دی چې انسان کمزوری دی، نه به ګناه کېږي، خو ګناه د ده نه موشو، د دې بل نه موشو، د اعتراف وکړو، واپس شو خپل رب ته، په ژړا شو، عاجزي وکړه، سجده ولګوله، دې د الله خوښ دی. د هغه یو نه چې هغه ګناهونو کې اخته دی، یو ورځ الله ته دا ونه وي چې زه د دې ګناهونو اعتراف کوم، یا ماته ګناهونه وبخښه الله، یا وی ژړل الله ته، نو دا خبره ورسره یاده کوي چې امر په استغفار باندې دا موږ ته زموږ رب کړی دی، او زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ ته کړی. د هغې نه بعد وی د استغفار سره الله ګناه معاف کوي. دا خو واضح ده، ځکه چې ګوره استغفار څه مطلب دی؟ مرګ سات مخکې وو، د ګناه بخنه غوښتل د الله نه. نو چې ته دې بخنه غواړې، هغه ته بخنه کوي. ته چې ته بخنه غواړې، هغه بخنه کوي. او په دې باب کې تکبر کول دا د منافقانو صفت هم دی. سورة المنافقون کې د عبدالله بن ابی بن سلول بعض گستاخانه الفاظ ذکر شوي دي، چې هغه د پیغمبر په باره کې ویلي او صحابه کرامو په باره کې ویلي. نو کله چې به دوی ته وویلی شو، ګوره، واذا قیل لهم تعالوا یستغفر لکم رسول الله، او کله چې به منافقانو ته وویلی شو چې راشئ د پیغمبر خواله چې ستاسو دپاره بخنه وغواړي د الله نه، ځکه چې غلطیانې دنه شوي دي، لووا رؤوسهم ورأیتهم یصدون وهم مستکبرون. الله وی مخونه واړئ، سرونه وخوځئ، متکبره او واپس شي، وي زموږ ورته هیڅ ضرورت نشته. بخنه نه غوښته د الله نه، د تکبر دی. ها، یعنی یو سړی دومره په ګناه کې انختی دی چې د سره دې طرف ته توجه نه ورکړي، زما یو رب دی، هغه ما په دې رانیسي، دا هم یو قسمه تکبر دی، عجزي دا ده. لکه رسول صلی الله علیه وسلم ته وګوره، د هغه باره کې روان دی حدیث، په یو مجلس کې په یو بیټک کې سل پیرې د الله نه بخنه غواړي، او دا هغه انسان دی چې الله ورته تیر شوي او راتلونکي خطاګانې معاف کړي، دې ته عجزي وایي. دې ته د الله په مخ کې ځان عجز ښکاره کول، ذلت، خشوع، سکون د الله په مخ کې هغه دا دی چې یو سړی د ګناهونو نه صفا دی، او هغه د الله نه سل پیرې بخنه په یو مجلس کې غواړي، په یو مجلس کې. او زمونږ په ګناهونو باندې کلونه
کلونه تیر شوی دی کلونه دا زړه را نه تک تور کړی او موږ بخنه د الله نه غواړو دا به یو نوع تکبر نه ها دا یو نوع تکبر دی تکبر ډېر اقسام دی دا به یو قسم دی ها نو د استغفار سره الله ګناه معاف کوي او زموږ د هر یو د ارمان دی چې الله زموږ ګناهونه معاف کړي الله وی سورة النساء کې یو سل لسم نمبر آیت دی ومن يعمل سوءا او يظلم نفسه او چا چې بد عمل وکړو یا ځان سره یې ظلم وکړو ځان سره ظلم څه دی ګناهونه کول نو مخکې بد عمل ذکر کړو نو مې بعض علماو دا فرق کړی چې لکه غټ ګناهونه واړه ګناهونه فحاشۍ سره چې تعلق ساتي هغه ګناهونه عام ګناهونه مطلب دا آیت دی چې هر قسم ګناه چې وشو هر قسم تر دې چې شرک د شرک نه لویه ګناه خو بله نشته کنه یو سړی شرک وکړو کفر یې وکړو ثم يستغفر الله بیا بخنه وغواړي د الله نه يجد الله غفورا رحيما وبمومي الله لربخن كي مهربانا تل الله مهربانا هر قسم گناه جي توقي كنا او بيد الله نبخن وغاري الله رب رزتو ما با ما با بخن كي مهربانا امومي كو جي ترى واپس خوشي الله تك